Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. MDCAT course chetastama kam saturday ba kenan dam chapter de cell structures and functions. Bia padi ki chekam questions pa syllabus ki di bhai ke question number 1 de compare the structure of a typical animal and plant cell. دا تاسو ته ما سوال کړی دی چې په انیمل او پلانټ سیل کې مین ډیفرنس څه دي. نو اول نه تاسو د شیپ ته وګورئ. د پلانټ سیل چې کوم شیپ دی هغه زیاتره ریکټینګولر وي او فکس شیپ وي، چینج کیږي نه. خو د انیمل سیل چې کوم شیپ دی هغه ایریګولر وي، خو موستلی چې کوم دی راوند فارم کې وي. دویم ډیفرنس خو تاسو وګورئ مای ډیر سټوډنټس، د پلانټس او د انیمل سیل کې ډیفرنس دویم چې کوم دی د سیل وال. په پلانټ سیل کې سیل وال موجود دی، خو په انیمل سیل کې سیل وال نشته. دریم ډیفرنس د ویکیول دی. خو پلانټ سیل ته وګورئ نو په دې کې یو لارج ویکیول دی، سنټرل ویکیول دی، دونه لارج دی چې هغې دا نیوکلیس یو طرف ته پوش کړی دی. او دا پلانټ سیل ته چې کوم دی ټرجیډیټي پرووایډ کوي. خو کو انیمل سیل تاسو وګورئ نو په دې کې یا ویکیولز ډېر واړه وي، ډېر سمال وي، او د هغې کار چې پیګوسایټک اکټیویټیز کې انوالو وي. بل ډیفرنس په پلانټس او انیمل سیل کې چې کوم دی هغه دی سنټریول. سنټریول یو داسې ارګنیل دی چې دا د نیوکلیس سره خوا کې موجود وي او په سیل ډیویژن کې رول پلی کوي. خو سنټریول په انیمل سیل کې موجود دی او په هایر پلانټس کې چې کوم دی سنټریول absent دی، یعنی په هغې کې نشته. بل ډیفرنس کو تاسو وګورئ مای ډیر سټوډنټس، نو دې ډیفرنس دا دی چې په پلانټس کې چې کوم فوډ سټور کیږي ان دی فارم آف سټارچ، په انیملز کې چې کوم فوډ سټور کیږي ان دی فارم آف ګلایکوجن. بیا یو بل ډیفرنس په انیمل او پلانټ سیل کې دا پلانټ سیل یو بل سره کنیکټډ وي د یو سایټوپلازمیک کنیکشنز په ذریعه. لکه مثال کې طور پر let's suppose دا یو پلانټ سیل دی او دا بل پلانټ سیل دی، دا دواړه یو بل سره کنیکټډ دي د دې کنیکشن په ذریعه، او دې کنیکشن ته وایي پلازموډسمیټا. دا سایټوپلازمیک کنیکشن دی، دا په پلانټ سیل په منځ کې شته، او په انیمل سیل په منځ کې دا پلازموډسمیټا نشته. بل ډیفرنس پلانټ سیل کې کلوروپلاست دی او د هغې په وجه باندې چې کوم دي کې فوټوسینتھیسس کیږي، او په دې وجه باندې چې پلانټ چې کوم دي دی آر آټوټراپس، ځان د خپله خوراک تیاروي. انیمل سیل کې کلوروپلاست نشته، په دې کې فوټوسینتھیسس نه کیږي، دا هیټروټراپس دي. کلیر؟ دا ما ډایګرام جوړ کړی دی، تاسو ډایګرام ته وګورئ، اسانه چې کوم دی دی تاسو ته کمپیریزن یې کولی شئ کوم چې تاسو ته ما دا مین پوینټ explain to you. I hope you have better understand. Thank you very much.